بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زمین استاد سرور استاد عمر کرے ملک ازان خان موجودین په جیونیو سټوډیو کې نن نصر یو داسې شخصیت ناشته چې د ستاره محتاج نه دی او د مردان فخر دی نن با اداغي سره تعلیم پاړ باندې خبرې کو حافظ محمد سوید صاحب لاول تاسو ډیر زیاته شکریا دا کوم د ټایم راکولو حافظ محمد سویل صاحب لومړی کوشن به زموږ تاسو نه دی چې زموږ په ملک کې او په بار ملکونو کې تعلیم څه اهمیت دی زموږ په ملک کې د تعلیم اهمیت د سبزیمنډې نښه نه دی زموږ په ملک کې د تعلیم او د سکول اهمیت د سبزیمنډې نه سیوا نه دی د سبزیمنډې اهمیت زموږ په ملک کې شته خو زموږ په ملک کې د سکولونو اهمیت نشته نن تاسو وګورئ فیصله شوې ده سکولونه بند شو سکولونو ته ترجیح دونونه ورکړی کیږي سبزی منډې کولو میلې کولو دي پروګرامات شادي حال کولو دي دونه پورې د اجراګانو پروګرامات کولو دي په دې باندې لږه نظر ثانی کول پکار دي په بهر ملکونو کې د سکولونو ډېر زیات اهمیت دی که بهر ملکونه پارن کنټریز مخې ته ځي مخ په وړاندې ځي ترقي کوي یا په فیوچر کې هغې ډېر زیات کامیاب شو زموږ نه ډېر زیات ملکونه چاینا که تاسو وګورئ نور داسې ملکونه زموږ نه بعد کې ازاد شوي دي اوس هغې ترقي کړې ده ترقي پذیر ممالکو کې هغه شمار کلی کېږي دا وجه دا ده چې هغې ته تعلیم ورکړی کېږي پریکټیکل تعلیم هغې ته ورکړی کېږي د هغې په تعلیم باندې ډېر زیات فوکس هغه ملک او هغه حکومت کوي زم په ملک کې د تعلیم دونه اهمیت ته چې سبزی منډې د کولو هیڅ فرق نشته او چېرې سکول د کولو نه سویل صاحب زموږ په ملک کې د چوټیانو اعلان شوی تاسو دې ته په کوم نظر باندې ګورئ دا خو ما ته هم پته ده او تاسو ته هم پته ده مینهوالو ته هم زموږ پته ده چې د چوټیانو اعلان شوی دی زموږ په ملک کې چې دوه میاشتې یا یوه نیمه میاشت زموږ په سکول کې به تعلیمي ادارې چې دي دا به بندې وي سټوډنټس په کور کې وي او دا خو که موږ وګورو بهر ممالکو کې هم دغه سلسله روانه ده خو که زه تاسو ته ووایم په بهر ملکونو کې هغه ترقي پذیر ملکونه فنلینډ که تاسو وګورئ نور داسې ممالک دي چې هلته کرونا کیسز راځي خو چېرې هم د سکولونو بندش او بند دیس اغینه دی لګولې که په پاکستان کې موږ وګورو سکولونه بند شو د اجراګانو پروګرامز نه دی بند دې خوا طرف ته وګورو سبزی منډې کې دونه رش وي په زرګونو کسان په سبزی منډې کې وي په میلو کې په زرګونو کسان وي جلسې کېږي رورا جلسې کېږي زموږ په ملک کې پی ټی آی جلسه کوي نور داسې نور پاټو والا جلسه کوي په هغې کې کرونا کیسز نه راځي هغې سره کرونا چې دی داسې واقع کېږي نه خو د دې حکومت هم صرف د سکولونو طرف ته خیال دي سکولونه بندش او د دې د چوټیانو اعلان حکومت کړی دی که موږ وګورو ما به هله ویلو چې آیا دا کرونا شته کرونا نو موږ یې کار نشو کولی خو د کرونا په وجه صرف د سکول بندش دا ډېره زیاته نامناسبه فیصله ده چې کوم حکومت کړی دی حکومت ته په دې باندې غور کول پکار دي د دې نه علاوه که موږ وګورو زه اوس راتلم په بهر زه ومه چې کله زه دلته راتلم تاسو سره رابطه کېده په دغه ټایم کې زه په یو سبزی منډې باندې راتېدلم په زرګونو خلک هلته ولاړ وو دې سره د کرونا کیسز کې اضافه نه کېږي خو که چېرې یو ماشوم سکول ته راځي تعلیم حاصلوي او نو دې سره بیا د کرونا اضافه کېږي کیسز کې نو حکومت ته پکار چې سترګې وغړوي او د ټول ممالک که موږ وګورو ټول ملکونه چې کم دي هغه خو صرف ترقي په سکولونو باندې کوي هغه صرف ترقي په ماشومانو باندې کوي هغه ترقي په نوجوانانو باندې کوي خو د بده مرغه زموږ چې دی هغه فیصله چې کومه کړې ده د چوټیانو دا نامناسبه فیصله ده دی لا پکار دا دی چې د سټوډنټ حوالې سره د سټوډنټ فیوچر سره د سټوډنټانو ژوند سره لوبې ونه کړي ځکه که چېرې موږ د نوجوانانو د سټوډنټانو د ماشومانو ژوند سره لوبې وکړو هغې ته تعلیم ورنکړو زموږ په ملک کې به زموږ سره به په ملک کې زموږ په فیوچر کې ډاکوان به پیدا کیږي زموږ په فیوچر کې به موږ سره په پاکستان کې غدار خلک پیدا کیږي دشمندار خلک به پیدا کیږي که تاسو وګورئ سکولونه بند شوي دي ما سره پرون یو مور بیبي رابطه وکړه هغې راته وویل چې زما ماشوم دغه شان دي ما یو ماشوم بیا په بازار کې هم ولیدو هغې داسې معمولې خرڅولې ما ته تپوس وکړو ولې هغې ویل چې سکول ته به تلم خو د سکول بندش د وجې نه زما چې کوم دی تعلیمي لحاظ سره زه سکول ته نه ځم او اوس راله مور سهار پلار راله معمولې راکړي زموږ په کلي کې نور داسې یو 20 الکان دي چې هغې دا مرمرې خرڅوي موږ یې په بازارونو کې خرڅوو نو ما ورته وویل چې آیا تا دلته یو کس بوزي او هغه تا پیډې ته بوزي او غلط کارونو باندې تا راوړي په غلا تا راوړي نو دغې ته وګورو که دغه ماشوم څوک اوچت کړي دلته نه او پیډې ته بوزي په غلا باندې راوړي دښمنۍ طرف ته خلکو نه غلاګانې کوي دوکانونو نه څه پټوي نو دا قشر غلې زموږ سره پیدا کېږي که چېرې دي د تعلیمي ادارې بندې نه کړي او واپس اعلان وکړي چې تعلیمي ادارې به کولاو وي او دلته به تعلیم ورکړی کېږي اس او فیز حوالې سره دغې اس او فیز به ټول
عمل در آمد په دې باندې کیږي نو زموږ د معاشره او زموږ د معاشره سټوډنټان او نو جوانان چې کم دي هغه به ان شاء الله ستوري زم په ملک او ترقی به کوي ان شاء الله په فیوچر کې سویل سے د ټول نه زیات چې د سکولونو کې د سوپیس خیال ساتل کیږي نو په ملک جلسې روانې دي د حواله سره بزتا ستوسوي ام اس اوفيس زکه تاسو خپل ويم ز خپل سکول کې زمونږ اکراوتی اغه ډیر زبردست اس اوفيس حواله سره غی کار کوي بیا دلته نور زیات سکول دی ما کتلې پرفیکټ هرا سکول ام کالج اکرا شنکر او اکراوتی دي کې ز خپل پادشوم پروګرامز میکړي دي پدک سکولونو کې اس اوفيس ډیر زیات زبردست اغه چې دی اغه تنظیمات کړی دي چې کله ورنه نوځي ا د ټول ماشومان ماسکونه چولوي دغه ټول تنظیمات هغه کړی دي او کمر چې موږ ګورو دا ټول خلک چې وي کرونا کیسز دا میټینګونه ماده سي میټینګ زو کتل د حکومت چې پاره کې نن چا ماسک وی او ټول تاسو 50-60 کسان وی غی نه سوي دغه ځکه کرونا کیسز ناراضي او زمونږ جلسې روان دي په لګونو په کرونونو خلک پاره کې وی دغه سره کرونا کیسز کې اضافه نه کیږي او زمونږ سکولونه باندې کې ولې چې پاره کې 200-300 سټوډنټان دی واقع سره د کرونا کیسز اضافه کیږي د دې وجه نه کرونا کیسز اضافه کیږي ځکه چې هغه په یوه پیسې عملم کوي حکومت بیا هم سترګې پټې دي دغه لاور کول پکاره چټیان په وجه باندې پرایویټ سکول الریډي د دینه مخکم درې سلوم میاشي بندو وسم د سي میاشي ونیو بند سیل سي د چټیان په وجه باندې چې د پرایویټ سکول نه مخکم دوه درې میاشي بندو اوس په بیا د دوه میاشي بندې نو داغي پزله باندې باخر ستیریږي ځکه چې داغي خنور ستن خان نشته د سترګي او جدام حکومت د سکول نه بند کړل ټول نه زیات پرایویټ سکول زواله چې شو سونه شو اسکر سرکاري شو هغه د ټول نه سیوي سو پیس کې ساتي او دای په وجود هم بیا سکول نه بند شو نو څه غنې پدې و زدي ستاسو کوشن چې کوم دي چې سکول نه درې میاشتې مخکې بندو شپږ میاشتې بندو نو په هغه ټیم کې سکول نه مالکانو ته ډیر زیات مسالې راغلي د پیسو حواله سره د غشن د سکول نه کرایانه دي بجلی بیلز دي ګیس بیلونه دي دغه ورکول بیا اغی چې کوم ټیچرز دی اغی ته تنخوا ورکول وی بیا د دې سره اغی کلاس پور نو کاران چې کوم اغی ته تنخوا ورکول وی شپږ میاشتې سکول بند نه دغه ځای ته آمدن به کم ځای نه راځي او دغه کوم ګوروزا چې کله سکول نه کولا شو ما په خپل باندې وکتل خو سټوډنټانو بیا هم پیسې نه ورکول سټوډنټانو والدین وی چې دغه سکول نه بندي زموږ هم کارونه نو مونږ پیسې نه شو ورکول د ماشومان پیسې نه شو ورکول ډیر زیاتې مسلې را پیښې شو سلور کسان سره په دې باندې مړ شو چې سکولونو یو دوه مشران چې وغي وجل او دوه کسان دا نور کسان هم شو ځکه چې هغه پیسونه نه ورکول سکول والو سره هغه سلام جراله او دام دا سکولونه هغه ټیم بندو په هغه ټیم کې زموږ پرې بردان کې داسې سکول چې دا هغه پرنسپل سره باندې یتیمانان ماشومان دا به پری غستل نور نه پیسې غستو ډیر زبردست تعلیم باغی ورکو خو چې کړه دا سکولونه بند شو نو دوه میاشتې باندې ما په خپل ولیدل چې د هغه سکول ډایرکټر هغه په بازار کې ناست دی او کباړ جامې خرڅې او کباړ بوټان دغه خرڅې نو زموږ د پرنسپل سره به زموږ د ډایرکټر سره دونه اهمیت سره په دې وجه پاتې شو زموږ حکومت هیڅ لایحه عمل داسې پالیسی نه پېښ کړي چې باغې باندې سکولونه مالکان مخې ته روان شي او دا خو زه په مطمئن ستاسو د سکولونو حوالې مالکانو حوالې سره سوال چې مالکان به دا بس کوي د دې په زړه بس تیریږي نو دې به نو د سکولونو مالکان به ډېر زت خودکشي کوي کچره د سکول داسې بند پاتې شو نو دا په کار ده چې څنګه د سرکاري سکولونو بندې هغې ته تنخوا ورکول کیږي د حکومت د طرف نه ځکه چې ډېر زیات پیسې ورسره شته دي مونږ ټکسونه لیساسې خو دې مونږ له پیسې نه راتلي په کار ده چې د سکولونو مالکانو ته یا سکولونو ته داسې سپېسې کې چې سکولونو ته هغه میاش په میاش ورکول کېږي نور هیڅ سم نه خو چې کلاس پور د ټیچرز تنخوا ته پوره کېږي نو حکومت له پکاره چې سکولونو حواله سره دا اقدام وکړي سویل سه تاسو د ماشومان خبرو وکړه چې په بازار کې مارموري خرسي نو داسې ماشومان به څنګه انلاین کلاس چلی از ا موټیویشنل سپیکر هغه ته به پیغام ورکړي هغه ماشومان ته کم ماشومان چې مرموري خرڅې په بحث تاسو ته ما اول نو ویل چې حکومت یو کار کینو په کار دره چې دا غي پورا یو پالیسی دی غي پېښ کی نو که زه تاسو ته وګورم په زر کسانو کې به دوه کسان انلاین کلاسز اخلي او نور نه اخلي نو په کار دا چې حکومت بیا موږ ته اوم وایي کنه چې په دې طریقې به تاسو کلاسز اخلي موږ په خپل غربت په پاکستان کې ډېر سیوا دي هغه ماشومان کم چې مرموري خرڅې د کور د کرایې پیسې وسره نه د کور کې د روټي پیسې وسره نه یو ټیم خيري دوه ټیم نه خوري هغه ماشومان د لپاره بس کیږي د حکومت ته پکارو چې دا ویلو او زموږ ماشومان چې کم دي هغه ډیر زړه په غلط لار باندې روان دي ډاکوان ته جوړیږي کچر د سکون داسې بند پاتې شو هغه به نظریاتي لحاظ سره هغه به مینټلی ډیسټرب شي حکومت له پکار دی چې د سکول بندش دا پیسې له واپس واخلي او د سکولونو د کولاولو پیسې له احکامات جاری کړي مونږ مون په پیسو په ځوان نه عمل کوم مخکې چې څنګه مونږ کړی سویل سیف تاسو ډیرو خپل خبرې وکړي او تاسو د ټایم راکولو ډیر زیاته مننه کوم د بل پروګرام د پاره خبرو ملکزان او سویل به د ورکې اجازه په لوی لامس پارم الله فامان